الله الرحمن الرحیم موږ سره میتھمیټیکلز یا ټرایګنومیټریکس څه فنکشنز دي فار ایگزامپل اے بی ایس دی ایون دی آډ دی رینډ دی او رینډ بټوین دی د رینډ بټوین موږ الریډي وکړو خو چونکې دغه کیټګري سره راځي نو د تاسو ته بیا هم وکم دلته ما څه وکړلو ما څه جرنلی پازیټیو نیگیټیو ویلیو ایون او آډ ویلیوز واخیستې رینډم جرنلایز ویلیو مو واخیستې پازیټیو نیگیټیو ویلیو د دغه دوو فنکشن د بلکې د اولنی درې دغه دغه لپاره د کلیر کېدو لپاره اولنی دا چې دا کوم ایون فنکشن دی د ایون فنکشن شی کې دلته به زه تاسو ته ولیکم خو مخکې د دغه نه چې زه د ایون فنکشن اپلای کړم چونکې په دغه کې نیګیټیو ویلیوز هم شته دی نو زه به څه وکړم دا فنکشن چې کوم ای بی ایس دی ای بی ایس نارملی موږ سره دا ایبریویټډ فارم دی اپسلوټ لپاره نو اپسلوټ موږ سره یو داسې میتھمیټیکل فنکشن دی چې دا پازیټیو ویلیو پازیټیو ریټرن کوي او نیگیټیو ویلیو پازیټیو ته کنورټ کوي نو که دلته وکسې په دغه لیست کې پازیټیو شته او نیگیټیو شته نو په دغه لیست کې چې کومې ویلیو دا به زه په دغه فنکشن په ترو باندې څه کوم دا به زه پازیټیو ته کنورټ کوم دلته به ولیکم ای بی ایس کې به زه څه ورکړم دا ویلیو به ورکړم انټر مې کړله نو دلته تاسو کتای شو چونکې دا الریډي پازیټیو نو ځکه پازیټیو راغله دلته به ډبل کلیک وکړم نو دا ما سره فلش فیل باندې په ټولو باندې اپلای شو نو دا ماینس 70 نه څه جوړ شولو دغه نه 70 جوړ شولو اوس په دغه کې موږ سره چې کوم د ایون نمبر فنکشن دی دا به موږ وکړو ګوره ایون نمبر فنکشن اول به زه دا فنکشن ولیکم ایون نمبر فنکشن کې به زه دا پیله ویلیو ورکم ایون نمبر فنکشن چې کله هم ته یو ویلیو ولا ورکې که ایون وي نو اتوله ایون وما ویلیو ورکي که ایون نه وي نو نیکسټ چې کومه ویلیو وي اتوله نیکسټ ایون ویلیو ورکي فار ایگزامپل دلته چې 65 دی 65 خو ایون نه دی نو دا به مولا چې راکړي دا به مولا 66 راکړي ایون نمبر مطلب باندې پوه شولو کله هم چې ګوره دا 65 و که نه دا یې مولا 65 راکړلو دا 67 مطلب 70 دی نو دا به دلته دوزه نه ما ونیو په ډریک باندې مې راوستو 70 راکړلو 44 څه ایون دی دا یې 44 راکړو 65 نه دی ایون نو ګورو 65 باندې څه راکړو 66 راله راکړو 99 نه ایون نو دلته چې ما راوستو دی څه کړو 100 راکړلو دا بقایا کې چې کوم ایون دی نو اب ایون کیو چې کوم ایون نه اب نیکسټ چې کوم ور سره نیریست ایون دی اخته به کنورټ کی ډبل کلیک په وکم په فلش فیل باندې تاسو کتای شو ګوره نن مې د 100 ته وړلو 56 4 نو د موږ سره کنورژن وکړلو نو ایون فنکشن کلم چې تاسو سره یو لیست ګیون وي او په کې پته نه لګي چې ایون پکې کوم دی او آټ پکې کوم دی نو چې کلم لیست پته اپلای کی چې کوم ایونی ابل ایونی کی چې کوم آډ وي نو نیریست چې کوم ایون نمبر ای توله به شیر کی کته ته ایون نمبر ریکوایرډ وي دلته اوس ما سره چې کوم آډ دی بازی ټینګ کې موږ سره لګا دا لیست ته بدخ کې ایون هم شته آډ هم شته ما ته آډ ریکوایرډ دی چې آډ ریکوایرډ دی زه به دا ویلیو ورکم دا به چک کی که دا آډ وي خو دا به دا ویلیو راکړي که نه وي آډ چې نیکسټ کومه آډ ویلیو وي نو ماله بار راکړي دا به 56 په ځای باندې 57 راکړي انټر مې کړلو ماله یې شیر کړو 57 راکړو ډبل کلیک به وکړم فلش فیل باندې ګوره 70 په ځای باندې 71 44 په ځای باندې ماله شیر کړو 45 65 99 40 41 کړلو 99 4 5 کړلو او 56 شیر کړلو 57 کړلو نو دا موږ سره دا لپاره استعمالیږي خو بیا دلته موږ سره چې رینډ فنکشن دی رینډ دا اصل کې موږ سره نمبر جنریټ کوي که په دغه کې اوس زه چې شی ویر نه کوم مطلب دا مو سره یو ورژن نظام دی دغه کې مو هیڅ شی ویر نه کړو دا به مو سره رینډم ویلیو جنریټ کی 0 د 1 په مانس کې مطلب په پوینټ کې ویلیو راکوي مینیمم به دا 0 وي او میکسیمم به چې شي دا به مو سره د 10 نه بکامي هغه 1 نه بکامي نو مطلب 9.9 پر ممکن دی انټر مکړلو نو دلته چې راکړو 7 پوینټ مطلب دا به د 1 نه به نه کېږي انکریز کېږي او 0 نه به کمیږي نه دلته مو چې وکړلو مینیمم د 0 او د 1 په منځ کې مولا دا ویلیو راکوي دلته تاسو کتای شو اوس د 0 نه مورته چې کمیدای نشي نیگیټیو ویلیو ویل نه ورکوي دا ویل پازیټیو ورکوي خکه زه اوس وړم کنټرول زیډ باندې ما واپس کړلو چې دغه سره چې وکم دغه سره څه ویلیو ملټیپلای کم دلته مور سره چې لیټ چې 20 مور سره ملټیپلای کړلو نو دا نه چې کومه ویلیو روس یو سره به 20 بیا ملټیپلای کیږي هغه نه بعد به مو سره مطلب دا چې په دغه رینج کې چې کومه ویلیو وي که زه وغواړم چې زه دا 1 نه زیاته کم نو مو 20 سره ملټیپلای کړلو نو دا به اوس مو سره هغه ویلیو ملټیپلای بای 20 کار شی راوسی یغه نه به یو ویلیو راوسی خو دا 1 نه به شي وي دا به ګریټر وي انټر مکړلو تاسو کتای شو مو سره چې وکړلو 4.3 شولو دلته ما ډبل کلیک وکړلو نو دا په ټولو باندې اپلای شولو په دغه رینج کې چې کومه ویلیو راوسی یغ سره چې دا 20 ملټیپلای شولو مې نه مو سره دا راغلو خدا خو یوا شوله دویمه خبره ده چې ګوره 20 ملټیپلای کړو سټیل مو سره پکې یو ویلیو چې راغله وړو کې ویډیو پکې راغله
که فار ایگزامپل زه وغواړم چې زه دا لوور رینج هم په خپله ډیسایډ کړم او هایر رینج هم زه په خپله ډیسایډ کړم. یغه دپاره بیا موږ سره څه شی رینډ بټوین ده. دلته به زه ولیکم RAN او پسې بټوین. اوس په دغه رینډ کې لوور ویلیو زه څومره ورکم؟ فار ایگزامپل 33 ورکم. هایر څومره ورکم؟ 99 ورکم. 33 او د 99 په منځ کې ما له څه شی وکړه؟ رینډملی مارکس جنریټ کړه. فار ایگزامپل انټر مې کړلو نو دلته څه شی وشولو؟ دلته دا مارکس جنریټ کړل. اوس دا که وکړسې 33 نه کم نه دی او 99 نه زیات نه دی. دلته مو ډبل کلیک وکړلو نو دلته اتوماتیکلی اوس که دلته خیال وکړي چونکې دا ټول ما سره په فارموله باندې راغلي دي نو په هر نوي ایټریشن سره نوي ډیټا انټری سره یا په ټیبل کې په چینج سره دا رینډم فنکشن به کال کیږي او دا به اتوماتیکلی نوي ویلیو درکوي. نو دلته تاسو کتای شو نن چې ان مې نه واخله ته دا مختلف ویلیوز یې موږ له راکړې. نو دا میتھمیټیکل فنکشنز دي چې بعضې ټایم کې واړه فنکشن دي خو ریکوایرډ چې شي بیا ورته پته نه لګي نو ډېر امپورټنټ دي وي. نو دا 15 قسمه فنکشن دي چې موږ استعمالولی شو دغه مختلف مقاصدو لپاره.